سلامونه نیکی خیل احترامات ملګرو. نن به در سره داسې تراخه حقیقت او د عمران خان چې کم اصلیت او دغه کمه د یهودیانو چخره ده اب در سره ښکارا کو شریکوم به در سره په هغه د اصلیت به تخکارا کوم، بلکې زه نه د هغه د پارټي یو سابقه منیسټر فیاض الحسن چوخان چې هغه بالکل چې هغه کې کم کارونه دي په پی ټی آی کې هغه بالکل راښکارا کړی دي او د هغه په ځل کې کم نفرت ته د جماعتونو مدرسو د علماء کرامو او خاص کر په دې ورته د یهودیانو نه کم فند ملاویږي د اسرائیلو نه، نو د هغه د عمران خان اصلیت پوره ښکارا کړی دی. ولې چې هغه د پارټي منیسټر هم پاتې دی، صوبایي وزیر پاتې دی فیاض الحسن چوخان صاحب. نو راځي د هغه د خبرې را سره وره پس داغې نه په بیا زه یو څو خبرې نورم کول غواړم. 14 फरवरी शाम 6:30 बजे जब चेयरमैन पीटीआई रिहा होकर वापस आए तो पहली जूम मीटिंग के अंदर ये कहे कि अब जनाब आपने मौलवी फजल रहमान के मदरसों के बाहर मुजाहरे और जनाब मारधाड़ शुरू करनी है. ये अल्लाह पाक को हाजिर नाजिर जान के ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह कलमा पढ़ के मैं कह रहा हूँ, मैं जूम मीटिंग में बैठा हुआ था कि जब ये कहा जाए कि अब आपने मौलवी फजल रहमान के मदरसों के बाहर मुजाहरे और जनाब आपने छीना छपटी शुरू करनी है, इसका क्या मतलब था? इसका मतलब ये था कि अरब स्प्रिंग की तरह अरब ममालिक में जो खाना जंगी गली मोहल्लों में शिया सुन्नी के नाम पे थी, अब वो यहाँ पर जो बंदी बरेलवी शिया सुन्नी पार्टी पॉलिटिक्स के नाम पर पहले फौज से लड़ाया गया, फिर जनाब 3 दिन बाद ही वापस आकर अब जनाब गली मोहल्लों में मदरसों के और गली मोहल्लों की सतह पे जनाब लड़ाई झगड़ा खूनरेजी बर्पा की जाए ताकि पाकिस्तान डिस्टेबलाइज हो और तबाह बर्बाद हो और ये एटमी मुल्क कि जो इजराइल के लिए भी उतना ही खतरनाक है जितना इंडिया के लिए है, उसको जनाब अपने रास्ते से हटाया जाए और इस पे पाकिस्तान के भी कुछ ऐसे मशकूक गिरोह जो ओवरसीज पाकिस्तानी की हैसियत से भी और पाकिस्तान के अंदर भी उनको सपोर्ट करते रहे और उनके आलाकार रहे. तो इजराइली लॉबी की अगर चीखें निकली हैं तो बुनियादी तौर पर क्यों निकली? 9 मई के वाकयात के बाद पाकिस्तान की स्टैब्लिशमेंट ने जब तय कर लिया कि अब हमने ये चीज नहीं चलने देनी और हार्डली उसको जनाब बड़े हार्ड वे के अंदर जनाब क्रश कर दिया, उन्हें समझ आ गई कि एजेंडा फ्लॉप हो गया है, उन्हें समझ आ गई कि प्लानिंग सारी फ्लॉप हो गई है, उन्हें समझ आ गई कि अब ये प्लानिंग मजीद चलेगी नहीं. तो वो बेसाख्ता जिस मुल्क के साथ तुम्हारा सफारती ताल्लुकात थे, जिसको तुम नहीं मानते, जिसको जो तुम्हें नहीं मानता, तुम किस तरीके से जनाब एक मास्टर और एक उस्ताद और एक पैटर्न और चीफ पैटर्न बन के आप जनाब उसको पिंदो नसीहतें कर रहे हैं और उसको क्रिटिसाइज कर रहे हैं. तो वो जो अरबों डॉलर्स की इन्वेस्टमेंट थी पिछले 10, 12, 15 साल की खसूसन और फिर पिछले 1.25 साल 1.5 साल की, जब वो तबाह बर्बाद होते हुए इजराइल ने देखी तो वो बेसाख्ता उसने जनाब इस पूरे इशू को इंसानी हकूक के नाम पे मौलवी फजल रहमान के मदरसों के हवाले से जो बात की, ये पाकिस्तान को शाम बनाने की एक साजिश थी, यमन बनाने की साजिश थी, लेबनान बनाने की साजिश थी. ठीक है जी. ویا مولانا فضل الرحمن بچی ویل هغه خبره شو د کانی کرخه هغه به ویل چې دا د شر خلق دی او دا د یهودو د لخر خلق دی. نن سشول هغه سوشل ورکران زه یو ځل بیا ټارګټ کوم، ما ته بل ور زمر ګروي چې د پلان کې د نوم به غشتو تصویر به لیکلو، هغه به غیرت ته دا خفته ده. ادي په اصل کې یوتیان خزان ته وی غیر سیاسي سوشل ورکران هغه منافقانو ته چې تاسو په دې ایشو خبرې ولې نه کوي. هغه قرآن په لاس کې راواغشت او خلف یو چت کې چیرې عمران خان دا د شیز د دې سازش وکړ چې څنګه راخلا شو چې د مولانا فضل الرحمن سے په مدرسو باندې ټیکو کې مقصد یې دا چې ملک مات شي، پراته پرې جوړ شي، په ملک خانه جنگي جوړ شي. نو د صرف مقصد دا د پاکستان تبا کول ګینه کدا مقصد یې نه وي د کار سوچ دی سیاست ترات لوبغاړي سړیو خدا يهودو تیار کړو او دا غي میشن بل چا نشو کامیابولې سی ورلکار يهودو لوکو او غسه چې دی اورلا مولانا فضل الرحمن سے تس نس کول چې هغه د مخ کې نه ویلو چې دا د شر سړی دی او دا د یهودو د لخر سړی دی. نو الحمدلله د دغه ایجنډا چانه مکه ناکام کړله مولانا فضل الرحمن صاحب. نو دغه یوتیانو چې کم دړ دی دغه کونیانو یهودیانو چې کم دړ دی نو هغه دړ صرف او صرف دغه وجه ده چې دغه اسلام سره دښمنی ده. نو الحمدلله زمون جمعیت الاسلام تاریخ پروت ته زمون میلیون مارچونه شوی دي او د امن زمون یو الحمدلله چې کم جمعیت الاسلام علماء دیوبند د امن یو لوی مثال چې دی جوړ کړی دی خو که څوک پی پویږي او
دا خره خلک بل ورځ راغلي دي اوس لکه د خرو لتې وای نو دغه بې غیرتو بړواګانو ته هم چې دا خپل مشر مو پیژنې دا د اسرائیلو په فنډینګ باندې غټ شوی انسان دی بچي هلته کې د یهودیانو سره پراته دي او ستاسو د مستقبل سوچ کوي مړه شرم تاسو لم پکار دی او دا بې غیرته کې پر کاړه چول پکار دی مولانا صاحب تمخواس کو چې دا سړی باقی د خپې نه راز وړن کې استاد سرور بلال اجازت غواړم د الله په امان